نن یو قوم را پاسی گی فرانس اغه زنګ د پیغمبر توهین کئ دا در حقیقت خپل توهین کئ ما دا تو ویل چې د محمد نوم ذکر کئ نو ته پیله پاغه صفت کئ او رست داغه توهین کئ نو دا څنګه توهین شو اول داغه صفت کئ او به مذمت کئ نو اغه انسان د فرانس وزیر اعظم زانی دومره ذلیل کو چې نن خلک په سٹورونو کئ او دا رنګ عزت مندو په مختلف غنده زینو کئ داغه تصویر لګئ چې دکان ته نه نوځي اول به داغه په تصویر خبک دی به دکان ته نه نوځي زانی ذلیل کو پا قومونو کی زن ذلیل کو او سوک کارٹون شایا کئی سوک سا شایا کئی پا دیسی زن پونکو سے یہ چراغ بجایا نہ جائے گا دادا سی چراغ نہ دے چی دا پا پکو بانی تا مڑکو لیش دا سردار دو جہان نے دا ورش دا انگریزان پلارانو نہ دے تا پوسکا ورش دا اندوانو نہ تا پوسکا چی دا تاریخ در تا بیان کی او دا دو خصوصیات در تا بیان کی ستا پا کارٹون جوڑا ولو باندے ستا پا یوسو خبرو باندے دا آغا پا ذات باندے اسم نرازی دا خو آغا پیغمبر دے تا دا توہین کے چی چا با دا توہین اکڑو چا با دا پس خبر اکڑا اللہ با قرآن کی آیاتون نازل کرو یوزل کافران ہوئے لئے فرانس والا تا ویو منگتا دا پارا کافیو نبی علیہ السلام پس بچا خبر اکڑے ویقول الذين كفروا لست مرسلا كافرون ولتد الله رسولني الله اياتنا راولغ ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين الله زمان په قران قسمي چې دا زما رسول دي كافرون خبر وکړي يا ايها الذين نزل عليه الذكر يا ايها الذي نزل عليه الذكر انك لمجنون ويتلي وني نبي عليه السلام تلي وني ويلو الله قران كي اياتنا راولي قال نون والقلم وما يسترون ما انت بنعمه ربك بمجنون الله اذا ما دي باغ قلم باني قسم وي شستاسو يو يو حركتي لي گلي چه زما پیغمبر مجنون ندي بیا کافرانو یقولون ائنا لتاركو الهتنا لشاعر و اذا زمان معبودان پس خبر کی دا خو اس شاعر دے نبی علیہ السلام خپا شو اللہ زما پیغمبر ما خپا کی گا زب نور آیات نرا لے گم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم الله زما دی پاغه شیزونو قسم وی چې تاسو لیدلی وی زما دی پاغه شیزونو قسم وی چې تاسو نه لیدلی چې زما رسول چې کم دے دا د شاعرانو خبرې نه کی دا پیغمبر دے نو دا فرانس په خبرو باندې زمونږ د پیغمبر اس عزت نه کمیږي نوریم عزت زیاتی اندوانه می به صفت بیان کی سکانیم صفت بیان کی انگریزانیم صفت بیان کی نو دوی ځان قومونه ځان پس شرمای خدا وجه صدا عزت مندو وجه صدا چې ولی انگریزان زمونږ نه یریږي ولی غیر خلق زمونږ نه یریږي یو ځل د مسلمانانو انگریزان راجمه شو خبرې کول نو یو انگری یو یا اندوانو یو اندو د مسلمان نه تپوس کوي چې دا څه چل دی زمونږ آبا او اجداد ستاسو د آبا او اجداد نه یریدل او لرزیدل بتی نن چې کوم دی تاسو د انگریزانو نه یریږي د دې وجه سره یو مسلمان ولا منصفانه جواب ورکو وی هغه وجه دا ده چې زمونږ مخکینی خلک چې کوم دی هغه نقل مار نو نقلونه نه کول د دې قوم هغه سره خپل ثقافت او هغه سره خپل دین او هغه سره خپل جبا او هغه سره خپل عزتمند علاقه او هغه سره خپل وطن او دا ټول سيزونو سره خپل او نن موږ چې ګم دی انګريزانو نقل مار قوم جوړ شوی او د نقل مار انسان نسوک نه یریږي زمونږ لباس دا غوي دی پین شرټ ته ولیا چې که جایزم دی بل فرض تیس اچې صدا پار نن سبا انگریزان ډیر شي پاغي کی تاسو ملاوی نو دغه قوم نه ملای کلین شیو ته ولی کې د انگریزانو په شان شکل ولی جوړې دا ته د اغوی غلامی کې اوس انگریزانو ګیره پرې غوستي فلمونو اکټرانو ګیره پرې غوستلې اغوی ته پته ولګی چې په ګیره کې انسان ډیر خیسته ښکاری او زمون خلک د اغوی نقل مارو نه کوي نو نقل مار قوم او سوالګر قوم نسوک نه یریږي ځکه انگریزان زمون نه نه یریږي الحمدلله دا علما موجود دي دا علماء موجود دي دا مدرسې موجود دي زمنګ فوج موجود دي د دې وجې نه د انګريزان یریږي ګینه تاسو به وختي د پیاز او د گازرو په شان کټ کړي خو یو د خپل فوج شکریا ادا کوي یو د علماء د سپینو پټکونه او د تورو پټکونه او د ټوپونه دغه د بمونو نه زیات یریږي وې دا لیونی خلک دي پیغمبر باندې عاشقان دي او د لیونونو خلک یریږي د سمونه سوق نه یریږي لیونونو خلک یریږي وې دوی ته صرف وایي چې د پیغمبر توهین دي به دوی د سر نه دانګي وي دوی هم دا پټکې خپل کفن جوړی او دوی ټوپ کوي د دې نه لري نن د علماء